بسم الله الرحمن الرحیم درانو لیدونکو پاس سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم سهار مو په خیر په دې هیله چې ورون سهار مو پیل کړی وي او ورځ مو له بریا او څخه ډکې وي. درانو لیدونکو لکه څنګه چې تاسو هم په جریان کې استئ، د هند سینما لخوا د پانیپات په نوم د جوړ شوي فلم ټریلر چې په ټولنیزو رسنیو کې لاس په لاس کېږي د افغانانو له تند غبرګون سره مخامخ شوی. دا چې دغه غبرګونونه رښتیا هم څومره پر ځای بللی شو او رښتیا هم ماهیت د دې فلم یا د دې قصې څه کیدلی شي، دا هغه څه دي چې لا هم تر اوسه پورې ګونګ پاتې دي. خو افغان فلم هم په کور دننه د دې یادونه کوي چې اوس مهال له وخت څخه مخکې قضاوت نه شي کولی. په دې هکله رپورټ ګورو او تر رپورټ وروسته په همدې اړوند بحث مو هم مه هیروئ. د هندی فلم جوړونکي ګواریکا لخوا د پانیپت فلم اعلان. دا فلم د پانیپت جګړې په حق لدی چې په 1918 زیږدیز کال کې د افغانستان د بنسټ ایښودونکي احمدشاه بابا او هندوانو ترمنځ وشوه او پکې احمدشاه بابا بریالی شو. دا فلم د 2019 کال د دسمبر په 6مه نندارې ته وړاندې کیږي. ټولنیزو شبکو کې ځینې فعالان اندېښمن دي چې په دې فلم کې احمدشاه بابا ته سپکاوی نه وي شوی. اگر این فیلم بیرون برای چون هویت ملی افغانستان مطرح است و تاریخ افغانستان مطرح است و واقعیت ها مطرح است، فکر می کنیم که دولت در رابطه با این موضوع تصمیم خود گرفت و برای وزارت اطلاعات و فرهنگ فکر می کنم که یک پیشنهاد خود از طرف دولت دادن که این فیلم قابل نمایش نیست. افغان فلم جوړونکي باوري دي چې په هغه هیواد کې فلم جوړونه د قوانینو له مخې ترسره کیږي او بل هیواد نشي کولی د فلمونو د اجازې او مخنیوي وړاندیز وکړي. خو دوی ټینګار کوي چې د فلم جوړیدو پر مهال باید د ټولنو حساسیتونو ته جدي پام وشي. شما به هیچ عنوان نمیتونیم یک فلمساز بیرون از طرف های مرزها سانسور کنیم و آن چیزی که ما برداشت داریم و ما میخواهیم او بر ما تولید کنه. به نظر ما باید جایگزین خود داشته باشیم و البته جایگزین خوب داشته باشیم که بتونه در موسد از لحاظ کیفیت و همه چیز رقابت کنه. په دې فلم کې سنجیده د احمدشاه بابا پر رول کې څرګند شوی. ارجون کپور او کریتی سانون هم د دې فلم اصلي رولونه لوبولی دي. افغان فلم وایي لا وختي ده چې په افغانستان کې د دې فلم د څرنګوالي او خپرېدو په حق له قضاوت وشي. ما نمیتونیم و احساسات ما مردم نمیتونه به یک کشور و به یک شرکت مثلا پروداکشن هندی و یا مثلا به یک کارگردان یا تهیه کننده هندی در واقع بگه که شما چطور باید امو تاریخ خودتان رو به تصویر بکشید. احمدشاه بابا د معاصر افغانستان د بنسټ ایښودونکي په توګه په هند څو ځله یرغلونه کړي او په دې جګړو کې پانیپت ډیره مشهوره ده. پانیپت د هغې جګړې نوم دی چې افغانانو له هند سره ترسره کړې ده او تر ډېره مشهوره او تاریخي پیښه هم بلل کیږي. خو نن ورځ چې د هند سینما پر دې موضوع باندې راڅرخي چې رښتیا هم د پانیپت جګړه په څه ډول باندې وه او د احمدشاه ابدالي رول پکې په څه ډول باندې و، دا په تصویر کې راڅرګندوي. خو اوس مهال مخکې له دې چې دغه فلم ریلیز شي یا بازار ته وړاندې شي، د دو ټریلر یا هم هغه اعلان چې په ټولنیزو رسنیو کې لاس په لاس کیږي د ګڼو افغانانو له تند غبرګون سره مخامخ شوی دی. خو اوس مهال رښتیا هم با وجود د دې چې د فلم پوره قصه او داستان مشخص شوی نه دی او د هند سینما هم د دې یادونه کړې ده چې هیچ چاته په دې فلم کې سپکاوی نه دی شوی، یوازې د حقایقو پر بنسټ دغه فلم جوړ شوی دی. خو دا چې افغانانو مخکې له مخکې خپل غبرګونونه څرګند کړي، د دوی غبرګونونه څومره پر ځای بللی شو او رښتیا هم که چیرته د افغانانو په تړاو باندې دې فلم کې څه زیات شوي وي یا هم زیاتی شوی وي، د هند او افغانستان په اړیکو به یې اغیز څه وي، با وجود د دې چې اوس مهال ډېرې ښې دوستانه اړیکې پالو سره. غواړم په همدې اړوندو مسایلو خپل بحث ته دوام ورکړم. په سټوډیو کې له ښاغلي فرید عظیمي د افغاني فلمونو له ډایرکټر سره چې همدا شېبه له ما سره په سټوډیو کې دی. عظیمي صاحب سلام او سهار مو په خیر، ستړي مشئ. سلامت باشین، تشکر از دعوتتان، سلام به بیننده عزیز، صبح همه بخیر. مننه کور مودان چې زموږ بلنه مو منله. ښاغلی عظیمي، غواړم چې د پانیپت فلم د ټریلر په تړاو ستاسې نظر هم له ځانه سره ولرو. د خلکو غبرګونونه بې شمېره دي په ټولنیزو رسنیو کې، دغه غبرګونونه ستاسې په اند څومره پر ځای بللی شو اوس مهال؟ البته در قدم اول باید بگیم که ای کاش وقتی ما زنده باشم که مردم ما از احساسات و از فکرای احساسی بیرون شوند و ما بریم به طرف
نگرش حقایق. واکنش ها در قبال فیلم پانیپت یک خیانت بزرگ در رسانه اجتماعی که از یکی دو شب در رسانه های تصویری و بسیار زیاد تبارز داده میشه، انواع و اقسام واکنش ها هست. ما نمیگیم همه مردم ما مخالف از این فیلم هستند، ما کسانی هم داریم که در رسانه اجتماعی بحث های منطقی میکنن و میگن که ما در اصل حاضر اصل دموکراسی است، ما نمیتونیم که فرض مثال یک کس را وادار به این بسازیم که اونا به خواست دل ما کار کنند. به نظر ما واکنش ها از لحاظ احساسی بجا است. ما میفهمیم که احمدشاه عبدالی بنیانگذار افغانستان بوده، احمدشاه عبدالی در افغانستان یک شخصیت پنداشته میشه، ولی که ضرور نیست یک کسی که در یک کشور شخصیت پنداشته شوه او در کشور دیگه هم شخصیت پنداشته شوه. ای هر مملکت، هر کشور، هر سرزمین فرهنگ خود داره و اونا در قبال تبارز تاریخ خود در جامعه امروزی مسئول هستن و اونا همون مسئولیت خود انجام میتن. بله، خوص محل که چیر تا پا هر دولوی یا هم قضیه تا پا دقیقه توگه اشاره شوی پا دیگه چیر یا هم ده پانیپت جگره پا سر دول بنده و او نن رو ساغه پا تصویر که را سرگندیگی دلتا چمره مثلا مونگو تاسی که ولشو پا دیگه مداخله ولا رو چه نه زکه چه داده هند مسلم حق ده چه ده خپل ده تاریخ پر اساس بانده دوی فیلمو نجور کی که چیر تا یو افغان سینماگر ور تا فیلم جوروی چه ده امریکا زور زیته یا ده نور هیوادونو یا ده روز زور زیته منگو تاسی اروج فیلم یا وخا بیل گلر رو چه ده اروج پرولانده ده افغان مجاهدین و جگره پا چه دول بانده وان یعنی داز مک مسلم حق و چه مک داغه کار تر سرکرو. اما اوس محل که چیرته پر دی نیوکه کیږي، حتی د حکومت لوړپوړي چارواکي یا کمیسون جوړیږي، په دې تړاو باندې خبرې ترسره کوي، څومره یې له وخت څخه مخکې بولی؟ از لحاظ قانون بین المللی هنر سینما در دنیا که روی ورقی وجود نداره، ولیکن این یک اخلاق سینمایی در تمام دنیا پنداشته میشه که هیچ کس حق نداره در جهان امروزی وقتی دموکراسی را میپذیره، وقتی آزادی بیان را میپذیره، وقتی اقتصاد بازار را میپذیره، حق نداره که بالای یک فیلم ساز فشار وارد کنه و یا او را سانسور قبل از ساخت و یا سانسور بعد از ساخت انجام بده. البته در پهلوی ازی هیچ انسانی در روی دنیا پیدا نمیشه که مخالف منافع ملی خود کار کنه. ای که دولت ما کمیسون می سازه، ای که دولت ما مقامات بلند پایه صدای خود بلند می کنه، به نظر ما هم قبل از وقت است و هم یک کار غیر اخلاقی در جهان امروزی است. شما ببینین که صدها تا فیلم هالیوود در مقابل روسیه ساخته، با وجودی که جنگ سرد ختم شده، ولیکن باز هم ما صدها تا فیلم هالیوود داریم که به ضد منافع ملی یا به ضد مشکلاتی که در کشور روسیه است ساخته میشه. به می شکل ای حتی بالای سینمای ما تاثیر گذاشته. هر فیلمی را که فیلمسازای ما اکثرا فیلمسازایی که برای بیرون فیلم میسازن کوشش میکنن که به شکلی از اشکال یک کلمه روس یا کلمه کمونیست یا کلمه تجاوز شوروی یک چیزی را دخیل کنن، به خاطر از اینکه میفهمند که ذهنیت عمومی دنیا بر پذیرش چنین موضوعات آماده است. و در پهلوی ازی زمانی که یک فیلمساز فیلم طراحی میکنه، در قدم اول اسکلت سناریو ساخته میشه. اسکلت سناریو در فیلم های تاریخی یا در فیلم هایی که راجع به شخصیت ها ساخته میشه مکملا مطالعه میشه. هیچ فیلمسازی در دنیا، این افغانستان است که ما هرچی دل ما شد میسازیم، فیلمسازهای دیگر دنیا را، فیلمسازهای بالیود و هالیود را آدینس کنترل میکنه و این آدینس مثل ما وری صدای خود نمیکشه جایی، او فقط تکت شنه میخره. وقتی تکت شنه خرید فیلم فلاپ میشه. فیلم فلاپ شد، مارکت نکرد، او فیلمساز ورشکست میشه. پس بنان اونا کوشش میکنن که عقایق چیزی که هست، چیزی که در تاریخشان نوشته شده بیان کنن. به نظر ما هنوز قبل از وقت است، ولی بعد از فیلم ما کاری کرده نمیتونیم. به خاطر چی؟ تا جایی که ما خبر دارم از داستان فیلم و نظر به اخلاق سینمایی که خودم هم فیلم ساز هستم، ما نمیخوایم که سر داستان بپیچم، به خاطر از اینکه بازو هم کیفیت فیلم از بین میره. احمدشاه عبدالی در آخر از این فیلم قهرمان
جلوه داده شده، ولی تعریف همی قهرمانی به ذهن ما است. ما او را قهرمان میپنداریم، ولی بیننده های انت او را یک قهرمان نی بلکه یک تجاوزگر میدانند. بله، خب ټولنیزو رسنیو که هم بحثونه متفاوت دی. ځینې وایي چې رښتیا هم ښاغلی احمد شاه ابدالي د هندیانو لپاره ممکن په یو متجاوز شخص باندې مشهور او معروف وي، اما افغانانو لپاره که په یو قهرمان باندې بدلیږي. دا د هغوی تاریخ دی چې هغوی هر څه جوړ کړي دي. خو د دې فلم مرکزي کرکټر چې سنجیدت لوبولی دی، دوی هم په رسنیو کې له خبرو کې د دې یادونه کړې ده چې اصلا ښاغلي ابدالي لپاره سپکاوی دلته نه ده ترسره شوی، او که چېرته داسې یو څه پکې وی نو ما دا نقش نه لوبوه. باوجود د دې خبرو هم دلته غبرګونونه راپورته شوي دي. موږ او تاسو څومره باید احساسات خپل کنټرول کړو، موږ او تاسو څومره باید عقلاني فکر وکړو پر دې باندې چې رښتیا هم ماهیت د قضیې څه کیدلی شي، ماهیت د داستان څه کیدلی شي، ځکه چې دا تر اوسه مشخص نه دی. اما موږ غبرګون ښودلی دی. تشکر. اول خو در قسمت صحبت ها یا پیامی را که سنجیدت در رسانه اجتماعی نشر کرده، او نظر به یک مطالعه حرف زده، مطالعه که جهان از افغانا و ما افغانستانی ها داره ای است که ما بسیار خوش هستیم که همیشه وقت زور باشیم، همیشه وقت بزنیم، همیشه وقت از بین ببریم. روی از این گپ میگه که احمد شاه ابدالی برش کدام دید منفی نشده یا بر از او سبک نگری نشده، به این معناست که امو هیکل بلند سنجیدت و امو شمشیر زدن و امی کشتن، چون ما بسیار با این چیزا علاقه داریم خوش میشیم. ما در از بود عاطفی امروز احمد شاه ابدالی را کسی نمیشناسه، از بود اجتماعی احمد شاه ابدالی را کسی نمیشناسه. آیا او با خانمای خود چی رقم بود کسی نمیشناسه، او با فرزندای خود چی رقم بود کسی نمیشناسه. بسیار کم یک جا، چند جایی ما در تاریخ خواندیم که فلانه پادشاه به شعر شاعری علاقه داشت، به مسائل ادبی علاقه داشت، شعر میگفت، ولی که در دیگه کشورها اونا شخصیت ها را از تمام جوانب بررسی میکنن و او را مینویسن که تا باشه نسل های بعدی ای را خوب بشناسن. وقتی ما میاییم در رسانه اجتماعی دفتن احساساتی میشیم، همی که میگن که بدون از این، مثلا چند وقت پیش فیلم کیسری ساخته شد که هم یک روایت تاریخی را بیان میکرد، با یک بارگی عموم شروع شد واکنش ها که فیلم کیسری به ضد افغان است. ولی وقتی شما فیلم کیسری را ببینین، شما میفهمین که ایجا برای افغانا کدام گپ خراب گفته نشده، ولی که برای شخصیت هایی که اوجه بودن، شخصیت ها قسمی در اوجه مطرح شده که گویا یک شخصیت یا یک چند فرد تمام قوم بدنام کرده. یعنی خواست های درونی یک ملا در فیلم کیسری که علاقه داره که مو خانم باید سنگسار کنه یا بکشه، در مقابل از این سینمای بالیوود یک احساس عاطفی را میاره استفاده میکنه. عین گپ در فیلم پانیپت هم شده. یک پسوند داره فیلم پانیپت به نام خیانت بزرگ. وقتی راجپوتا با مراتیا میخواهند که چیزی که از تاریخ هندوستان، در تاریخ هندوستان نوشته شده، چیزی که ایندی ها میگن که مراتیا میخواستن که تمام هندوستان صاحب یک نظام باشه و راجپوتا و راجاهای دلی برای احمد شاه ابدالی باج میدادن، حق میدادن. میگه دهقان ما اینجا کار میکنه، چرا پولش بده به پادشاه افغانستان؟ پس اینا میخواین که بیاین افغانستان یک دست بسازن. دیج است که راجپوتا و یا راجاها امیم اکثرا مسلمان بودن، اینا خود ناتوان میبینن و از احمد شاه ابدالی کمک میخواین. وقتی کمک میخواین، احمد شاه ابدالی وارد جنگ میشه و بی اندازه یک جنگ میباشه که در روز 40,000 سرباز کشته میشه. در بین از این فامیلا هم از بین میرن. میگن که هیچ خانه مهاشت را جایی که مراتیا زندگی میکنن هیچ خانه نبوده که یک نفرش کشته نشده باشه. پس تمامی ذهنیت ها در ذهن ایندی ها وجود داره.
در ذهن کسایی که فیلم میبینن وجود داره و این کسایی هستند که سینمای بالیوود یا باکس آفیس تشکیل میتن. پس بنابراین آشوتوش یکی از کارگردانایی است که همیشه وقت چنین فیلم ها ساخته. مثلا در سال 2002 یا 2003 فیلم لگان ساخت. فیلم لگان به میلیاردها دلار عاید کرد در تمام دنیا، چون امو احساسات بیننده را مد نظر گرفته فیلم ساخته شده. ما میایم قضاوت میکنیم، مثل عزیز که کاریکاتور رسول الله مبارک در اروپا کسی کشیده بود، ما آمدیم اینجا دکانای خود در دادیم. آله فیلم در هند ساخته شده، فیلم با هندی ها ساخته شده، ما میایم در رسانه اجتماعی یکی سر دیگه میزنیم و اکثرا کسایی که با منطق صحبت میکنن به او، مثلا مثل خود ما، همیشه به این تاپه یا برخورد تعصب آمیز یا در بیشتری موارد قومی میشه. بعضی کسها میگه که چونین و چنان. من میگم از طریق رسانه شما و تمام بیننده ها که بیاین ما شما دیگر احساساتی نشیم، احساسی فکر نکنیم، بگذارین که هر کشور کار خود کنه. اگر ما جرأت داریم بیایم در مقابل رئیس جمهور ایستاده شویم. میلیارد افغانی را شما سر قصرهایی میسازین که اطرافیانی از اونا هنوز هم ماهیت قصر را نمیفهمه. تا ضرورت چیست که ما قصر میسازیم؟ بیاین فیلم بسازیم. مثلا پرسان شوه، ما بارها گفتیم که از افغان فیلم پرسان شوه که فیلم مولانا چه شد؟ کیا نخواستن فیلم مولانا ساخته شود؟ چرا در باره احمدشاه عبدالی ما فیلم نمی سازیم؟ بخاطر از اینکه ما به ماهیت سینما پی نبردیم. بله خو خاقل عظیمی، اوس ما حل پختنه داده چی؟ تاسی خپل هم فیلم جوړون کی هستی او په دې برخه کې مو ډیر کار ترسره کړی دی. که چیرته نن ورځ هند یو فیلم بازار ته وړاندې کوي او غواړي چې د خپل مخاطبان ولري یا هم جلب د توجه په ټولې نړۍ کې وګرځي، د عاید لپاره یو کار ترسره کیږي. اما ستاسو په باور رښتیا هم که موږ تاسو یو داستان یو قصه په فلم کې تصویر کوو، دا په عامه ذهنیتونو باندې څومره رښتیا هم تاثیر ګذاري لرلی شي؟ که نن ورځ پانی پت فلم په هند کې نندارې ته وړاندې کیږي یا فرد سبا وړاندې کیږي، نو د هغوی ذهنیت به د افغانانو په وړاندې په څه ډول بدلون وکړي ستاسو په نظر؟ ځکه چې دلته یوه ستره جګړه رامنځته شوې او دا د جګړې داستان دی. یک چیز متوجه باشین که ذهنیت عامه در دنیا با ذهنیت عامه در افغانستان فرق میکنه. مردم افغانستان مطالعه ندارن، مردم افغانستان به کتاب علاقه ندارن، مردم افغانستان به اینترنت، به متن اینترنت علاقه ندارن. همگی کوشش میکنه عکس رو ببینه، ویدیو رو ببینه. این که فیلم در دنیا بالای اذهان عامه تاثیر بد میکنه، من به این باورمند نیستم. به خاطر از اینکه مردم هم در هندوستان در مکتب خود خواندن هم چه عبدالی کی بوده در اینترنت میفهمن. بیننده های غیر هندی و غیر افغانی که مثلا اروپایی ها باشن و یا امریکایی ها باشن و یا آسیایی ها باشن، اونا وقت چنین یک چیز را در فیلم میبینن، بدون شک میرن تجسس میکنن و میپالن در اینترنت که آیا همی چیزی که فیلم نشان داد این واقعیت داره یا یک چیز فانتزی بوده. چرا ما در دنیای سینما یک ژانر داریم به نام ژانر فانتزی که در شما هر چیزی که در ذهنتان میاد میسازین، مثل فیلم آفتار یا مثل فیلم های روباتیک دیگه. ولی در فیلم های تاریخی بیننده های امروزی سینما در دنیا یک چی دارن، یک بینش عالی دارن و اونا تنها به فیلم اکتفا نمیکنن و موضوع را میرن در رسانه های اجتماعی و یا در اینترنت و یا در کتابخانه تحقیق میکنن. همه چیزهایی را اونا میبینن که پیش از اون نویسنده فیلم پانیپت دیده. ببینید در فیلم پانیپت به جوانب عاطفی شکست امی مراتیا توجه شده و در عین زمان فیلم یک رسالت ملی دیگه خوده که اشتباهاتی را که مراتیا در او جنگ کرده بودن او را بیان میکنه. مثلا فرض مثال یکی از اشتباهات شنی بوده که وقتی مراتیا حمله میکنن بدون از اینکه جغرافیا را بفهمن با لباس های امو ساوت ایندین میان، با لباس های کم. وقتی به طرف شمال میان شمال سرد است. و عزیز احمدشاه عبدالی با لباس های گرم رفته بوده، درست؟ مثلا این یک مشکل بوده. وقتی مشکل دیگه که مراتیا
میگن که عبدالی با 100,000 نفر میاد، اونا هم تعداد خود زیاد میکنن و اینقدر نفر در دیلی نان برش پیدا نمیشه و ای از این طرف افغان ها نان. این همه چیزها را در فیلم بیان میکنه تا باشه که ما سیاستمدارای فعلی ما از گذشته های خود بیاموزن. ولی وقتی ما میریم ضعف های قدیم خود را بیان میکنیم، دفعتا همگی احساساتی میشه که نه امو خوب میگفت. این مشکلاتی است که به نظر من در دنیا بالای از آن آمد تاثیر بد نمیکنه. مردم همگی افغان ها را میفهمن، میشناسن و تاریخ بزرگ افغانستان مردم آگاهی دارن ازش. چیزهایی که ما در مکتب خواندیم و چیزهایی که در ویکی‌پدیا نوشته است یک مقدار تفاوت داره. مثلا ما چیزهایی را که ما و شما در قرآن کریم میخوانیم، ترجمه‌ای را که ما و شما از قرآن کریم داریم با ترجمه‌ای که به زبان انگلیسی یک مقدار تفاوت داره، چرا اونا چپتر و چپتر ترجمه دارن ولی ما و شما آیت با آیت. این حرفایی هست که فیلم پانیپت به هیچ عنوان تصویر افغان‌ها را در دنیا تغییر داده نمیتونه، چرا ما فعلا در پهلوی از این وقتی سینما نداریم ده‌ها موارد دیگه داریم که افغانستان امروزی را معرفی میکنه. مثلا جامعه مدنی داریم، جامعه ورزشی داریم، رسانه های بسیار زیاد داریم، آزادی بیان داریم. هیچ چیزا به نظر من تاثیر بله خو غوختنه متسه کې دلش پټوله کې دچ بس هم پرې راټول کمن له هغه کسانو سره چې احساساتي برخورد کوي تر اوس دقیق د فلم له ماهیت څخه هم دوی خبر ندی، اما نیوکی کوي. خواهش ما امی است که مردم بگذارن فلمه که ریلیز شد فلم ببینن. از حکومت افغانستان خواهش میکنم که این فیلم خریداری کنه، یکی از رسانه‌های افغانستانی فیلم دوبله کنه، به زبان فارسی و زبان پشتو به نشر برسانه و بیننده ها با اعصاب آرام بشینن و این فیلم ببینن و بعد از او ببینن که آیا برای احمدشاه عبدالی در افغانستان کدام پوینت منفی که در وجودش نبوده. ببینین یه باریکیایی است، هیچ انسان خالی از اشتباه نیست، ولی وقتی یک کس را بگوین که شما اشتباه کردین نباید احساساتی شد چون اشتباه بوده. اونا هم اگر کدام چیزی را دروغ پیوند داده بودن بعد از او باز ما میتونیم که شکایت درج کنیم. البته او شکایت هم جایی را نمیگیره، تنها یک تسلای دل خود ما است. مثل زیست که کسی دندان درد باشه مسکن بخوره که درد دندان، ولی که مشکل دندان حل نمیشه. مشکل ما زمانی میتونیم که سینما داشته باشیم، فیلم اندستری داشته باشیم و دولت از این حمایت کنه. شما ببینید من منعیسی یک فیلمساز وقتی میرم به دولت میگم که یک تا سرباز تبتی که من نمایش بدم، میگه برو از امر وزیر دفاع را بیار. ولی اونا وقتی که از دولت خود خواهش میکنن، دولت تمام امکانات در اختیارش میمانه، میگه برو هندستان برجسته نشان بده. ولی وقتی که ما خواهش میکنم میگه سینما چی است؟ تا چند وقت پیش وزیر مالی سینما را یک اشیای تجملی میدانست. امیال هم در ارگ ریاست جمهوری ذهنیتی وجود نداره که قدرت سینما را درک کنه. پس بنابراین خواهش ما این است که ما احساساتی بی جای نشیم. افغانستان با هندستان روابط بسیار نیک داره. ما یک خاطره برای شما میگم، ما در شهر پونه بودم در هندستان که افغانستان پونه فوتبال برد. افغانای ما میرفت در دان دکانا که من نمیتونم امو اشاره را ایج انجام بتم، به طرف ایندیا میکرد که بردیم تان زورتان بته ایتراست. چون ما از درون به خشونت اناتومی بدن ما ساخته شده. ولی ایندیا خنده میکرد میگفت ای یک مچ است، یک مسابقه است، امروز شما، فردا ما، دیگه فردا دیگه کس. احساساتی به جای نشیم، ولو که هر چیز باشه فیلم از لحاظ منطقی ببینین، ازش لذت ببرین و نوشتایتان بعد از ختم فیلم اورم که به زبانش بلد باشین که چرا این فیلم اکثرا اصطلاحات پیور ایندی است و پیور ایندی را من فکر نکنم در افغانستان تعداد زیاد مردم بفهمن، ما و شما اردو میفهمیم. از او خاطر ما منتظر میمانیم که فیلم ساخت ریلیز شد که در ماه دسامبر ریلیز میشه. ما مطمئن هستیم که با صدها نفر هم در ریلیزش میره این فیلم در سینما میبینه.
بعد از او باز ما و شما هستیم، باز نظریات خدا باید منه نکم کرمادن خاقلی هستی میچلی مکسرم برخواخت شکر سلامت از شما هم که ما رو دعوت منه نکم. دران ولیدونکو په استډیو کې را سره ښاغلی فرید عظیمی د افغاني فلمونو جوړونکی او ډایرکټر و چې د پانی پت فلم په اړوندو مسایلو را سره بحث او خبرې اترې درلودې. اوس هم راګرځو یوې لنډې دمې ته، تر دمې وروسته بیا هم خپرونه دوام لري. ملتیا مو غواړم. سلام، بیا هم تاسو ته ښه غلاست وایم. دا هم د خبرونې دوام. د کابل ښار د باروړونکو سلګونه ښاري موټر چلوونکو اعتراض کړی. دوی وایي د ترانسپورت وزارت د کتابچو قیمتونه لا 1500 افغانیو 500 ته لوړ کړي. د ترانسپورت وزارت مسؤلین بیا وایي چې ټول اقدامات یې د قانون په رڼا کې دي او زیاتوي چې د دې ستونزو ته به حل لار پیدا کړي. اسلام حجاب به رپورټ راکړي او تر رپورټ وروسته بحث مو هم په همدې هکله مه هېروي. دا سلګونه باروړونکي موټر چې دلته راوستل شوي، مسؤلین یې وایي د اعتراض په توګه دلته راټول شوي او له ترانسپورت وزارت نه یې د ستونزو د حل غوښتنه کوي. دوی وایي که ستونزو ته رسیدګي ونه شي نو دوی به خپل لاریونونه پراخ کړي. دا مالیه چې اوس په موږ یې مخکې د موږ خط سیر و په 1500 افغانۍ په درې میاشتې کې، اوس دي 4500. د غټ موټر د موږ د غټ موټر مخکې و 2000، اوس راځي 3000 روپۍ. چې د کال حساب کې د کال تقریبا 1000 یا 2000 روپۍ راځي. بر مالیات از روی عایدات گرفته شوه. کدام از عایدات ما که ما بر مالیات بتیم؟ از کدام روی؟ تمام راه ها بند است. امروز کتابچه 1/10 / 1/20 سر ما اضافه شده. د خصوصي ترانسپورتي شرکتونو سرتاسري اتحاديه وایي چې د ترانسپورت وزارت لخوا په خصوصي ترانسپورت چور پیل شوی او باید دې وضعیت ته د پای ټکی کېښودل شي او د خلکو ستونزې حل شي. وزارت ترانسپورت، اداره ترانسپورت جاده به مشکلاتی مردم رسیدگی نتونه و مشکل مردم مد نظر نگیره. ای دامنه تظاهرات گسترده میشه، د ای مسافربری شامل میشه، د ای دیگه بخشای ترانسپورت شامل میشه. د ترانسپورت وزارت مسؤلین بیا وایي چې دوی هیڅ ډول اخاذي نه ده پیل کړي. هر څه چې شوي هغه د قانون پلي کول بولي. د دوی مشکلات همدې د قانون د تطبیقولو لپاره دی. یعنی په ټولو کې تاسو وایم د ترانسپورت وزارت رهبري په دې باندې تلاش کوي چې حداقل موږ خپل شخصي ترانسپورټران ته او شخصي تاجرانو ته زمینه د کار ورته فراهم کړو. د یادونې وړ ده چې له تیرو شپږو میاشتو راهیسې د خصوصي ترانسپورتي شرکتونو او ترانسپورت وزارت ترمنځ د نوي قانون په پلي کېدو ناندرې روانې دي. درنو لیدونکو، لکه څنګه چې په رپورټ کې ولیدل، یو شمېر د باروړونکو موټرو چلوونکو اعتراض کړی دی او اعتراض یې هم له دې اړخ څخه دی چې د دوی د کتابچو قیمتونه لوړ شوي یا هم له دوی څخه ډېره پیسې اخیستل کیږي. خو ترانسپورت وزارت وایي چې هر څه چې ترسره کیږي دا ټول د قانون په رڼا کې دي. خو اوس مهال رښتیا هم دغه قانون له کوم وخت څخه پلی شوی دی او ولې باروړونکو موټرو چلوونکي ورته غاړه نږدي؟ ستونزه اساسي په څه کې لیدلی شو؟ غواړم په دې اړوندو مسایلو خپل بحث ته دوام ورکړم. له ښاغلي مهدي روحاني د ځمکني ترانسپورت د خدماتو د وړاندې کولو له رئیس سره چې همدا شېبه له ما سره په سټډیو کې دی. روحاني صاحب سلام او وخت مو په خیر. ستړي مشه. وعلیکم سلام، تشکر، سلامت اوسئ. مننه. کور مودان ښاغلی روحاني، لکه څنګه چې مو په رپورټ کې تاسې هم د اعتراض کوونکو غوښتنې واورېدلې، تاسې هم خپل ځواب درلوده، غواړم چې په تفصیل سره که نن ورځ راسره په سټډیو کې بحث وکړئ چې رښتیا هم د دوی ستونزې له کوم اړخ څخه دي او تاسو چې کوم اقدامات ترسره کړي د قانون په رڼا کې یادونه کوي ولې دوی ورته غاړه نږدي؟ مننه. اولا قانون چې د تېرو دوی هغه یادونه چې هغه قانون حدودا 500 کاله مخکې تطبیق کېده او تر څو وخته پورې نه جریان درلودل. مثلا د تېرو قانون په 1500 کال کې حدودا 500 کاله مخکې شوی و او په هغه وخته کې نسبتا د دې وخت سره هغه وسایط فرق کوي. هغه وخت کې فقط دوم فقره او یوویشتم ماده د تنظیم ترانسپورت چې کمیشن هلته پکې ټول مشخص شوی دی چې کوم وسایط په کوم نوعیت پروفي اکسلور ټول مشخصات شته چې څومره باید دولت ته ټکس ورکړي. یعنی په تېرو کې فقط صرف یو لارې مشخص و او یو هم کوچنی موټر مشخص و. او اوسنی حالت چې موږ ګورو الحمدلله هر نوع وسایط په افغانستان کې موجود ده. یعنی په تېرو کې د لاریو 15% ټکس ویلی و او د کوچني موټرانو 3% ویلی و. بنا اند
هغه وخت د دې وخت سره هم پیسې سره فرق کوي او هم کرا فرق کوي. وس کرا د مثال په توګه د یو ټون څخه د تاجران څخه اخلي زر افغانۍ او د ورکی شل افغانۍ حکومت ته ټاکس ورکوي. په همدې اساس باندې د تغیرات چې راغله په قانون کې دا د ترانسپورټران ټول غړي چې دي موږ ته ځان معرفي کړی وو، د دې نظرات په شخصیت سوی وو، د دې قناعت په شخصیت سوی وو. دا چې دوی خپل ټولو ترانسپورټران سره نه ده شریک کړی، نو هغه به فکر کوم چې یوازې پر ترانسپورټ باندې موږ نسو کولی چې ټول خبرې ورباندې واچوو. هر وخت هر کار چې کېږي، هر تغیرات چې راځي، موږ خپل د شخصي ترانسپورټران سره هغه نمایندان چې موږ ته معرفي دي موږ راغواړو، هلته د دې قناعت هم حاصل سي او بیا هغه قانون د تطبیق لپاره چې هغه هم وزارت محترم چې ولاړه رئیس جمهوری د رئیس جمهوری نه وروسته یو څه وزن ډی دی، د خپل ترانسپورټران په ټولو رسنیو کې شکایت کوله چې د قانون چې رئیس جمهور جلالتمب رئیس جمهور هدایت ورکړی ده تر اوسه عملي شوی نه ده. بنا ان هغه وزارت محترم عدلیه منظور کړه، هغه هم ولاړه نشر سو په څو جریدې رسمي کې نشر سو، که چیرې کوم زموږ ته څه ترانسپورټران شکایت لري باید مراجعه کړی وای. هغه ونسو، اوس هم موږ مجبور یو چې طبق د قانون هغه شی چې موږ ته قانون ته اجازه راکړې ده موږ باید کار وکړو. بناً یو موضوع د کتابچې ده چې دی وایي پخوا د کتابچې چې د ترانسپورټ ځمکني ترانسپورټ لوی ریاست له خوا څخه ورکول کېدی، هلته صرف 1500 افغانۍ د کتابچې قیمت و. او اوسنی مهال بیا هم همدغه ترانسپورټران ډېر شکایت وکړه، ډېر حجاب سایته مشخص ده چې د خپل رپورټ ټولول چې د کتابچې نه ټولېږي، بلکې کتابچې د ټول څه کارت رسي کار چې توضیح سو تنها د مرکز نه موږ توضیح کوو اوس او را تر اوسه کتابچه ده، هغه هم په هغه صورت موږ ورکوو چې موټر باقت نه لري. موږ ته شاهدان یو چې یو موټر 15 کاله شل کاله حتی داسې موټر هم وسایط لرو چې 10 کاله د حکومت نه د بیت المال د بودجې نه دی باقیات لري. په همدې اساس اوس هم چې دی خپل باقیات ترافیک ته ورنه کړي، د زموږ د ریاست له خوا څخه دوی ته نه کتابچه موږ ورکوو او نه کارت ورکوو، ځکه چې داسې موټران هم موجود ده چې هغه ګر سری نه 10 کاله باقیات درلوده اوس وسایط ورکته نشته، یعنی هغه حداقل د خلکو حق ده. بله، خو دا خصوصي ترانسپورتي شرکتونه څومره له تاسو سره په همکارۍ کې دي یا هم په همغږۍ کې لیدلی شو تر څو دغه راز موټر که چیرته دوی سره ثبت او راجستر وي نو د دوی راپور دی یا له حکومت سره شریک وي او یا د هم د فعالیت اجازه ورته نه ورکوي؟ آیا دا همکاري شته تاسو سره؟ نه خیر، حکومت تل کوشش کوي چې حداقل یو زمینه رشد اقتصادي او جلب توجه سکتور خصوصي موږ راجذب کړو او د دې لپاره د کار زمینه فراهم کړو. یعنې دا د حکومت د اولنۍ پالیسي څخه دا ده چې موږ د دې ته د کار زمینه فراهم کړو، یعنې نه څه کېده چې ټول کارونه حکومت پخپله وکړي، په هېڅ ځای کې دا نشته. او زیاتر وخت وس بدبختانه موږ ته څه چې ګورو د ترانسپورټران هم بخش بخش سوی ده، په خپل مینځ کې ډل ډل سوی ده. کاشکې دوی په خپل مینځ کې یو اتفاق درلودی چې موږ هم د دې سره کار کړی وای. اوس د ترانسپورټ وزارت موږ د سیستم سازي په حال کې یو، هغه وخت چې موږ سیستم عملي کوو دلته به ډېر خبر راپمنځته کېږي. جالبه خبره دا ده چې وزدې یو ډله ځان ته ویان ټاکلی ده، او که چیرې دلته کوم بل منافع نه وي نو تاسو تجاره سره خپل کار کوئ، مشتق د قانون تاسو کار د کار زمینه فرهمو او تاسو هم قانون ته غاړه پرېږدئ، خپل هغه موټران خپل هغه وسایل چې د باقیات لري د حکومت نه، او زیاتره وسایل موږ ته څرګنده چې فقط د اسناد دی، په لوی لار کې حرکت کوي، په بل ځای کې حرکت کوي، د ترمینلونو چې موږ تاسو ګورو د اډې څخه خبرګیري کېږي د بل ځای څخه خبر، دا حقیقتا زموږ د خلکو لپاره ډېر ستونزمن ده. یوازنۍ د حل لاره دا ده چې موږ د ترمینل پایتخت ورته جوړ کړو. زیاتره ډلې هلته نه ځي، دوی په خپل منځ کې ډل ده. بیا هم د حکومت له خوا څخه موږ ورته وویل چې تاسو نه ځئ په دې خاطر باندې چې هغه شخصي ده، هغه که شخصي هم وي هغه طب د قانون و مقررات ترانسپورت هلته کار کوي. که چیرې تاسو ستونزه لرئ دغه شخص څخه یا دغه تاجر څخه هلته نه ځئ، راسئ موږ تاسو زمینه فراهمو، تاسو هم یو ترمینل جوړ کړئ. هغه آزاد رقابت هر تجار کولی شي چې موږ راسئ ترمینل جوړ کړئ، لاس سرمایه ګذاري دې وکړئ، د ترانسپورټ وزارت ورسره همکار. بله، خو دغه ترمینل جوړېدل هم یو معیار ته اړتیا لري. معیار به تاسو ټاکئ ورته؟ معیار موږ ورته ټاکو. اوس مهال موږ تاسو ډېری ترمینلونه ګورو یا هم په دو کې خصوصي ترانسپورتي شرکتونو کې ډېری موټر چې د قانون خلاف یا ډبل کاری شوي دي، که باربري موټر دي، که مسافر بري موټر دي، مثلا ستونزې لري، ډېر پخواني موټر دي، دا مسایل لا هم شته دي. څومره په دې برخه کې مو کار کړی دی؟ یوازنی مشکل دا ده چې اوس بعضې ترانسپورټران ترمینل ته نه ځي، یوازنی مسایل همدا دی. هر ترمینل چې جوړېږي اولا هم د وزارت له خوا څخه هغه ډیزاین به منظورېږي، هغه ټول وسایط ورته څېړل کېږي، بیا هغه ته د کار دغه د جوړولو اجازه ورته ورکول کېږي، چې هغه هم په
یعنی شلف صد به ترانسپورت وزارت حکومت ته باید مالیات باور کړي، داسې نه ده چې ټول هغه بد د ټولو موضوعات نه به معافي. دا یو موضوع ده. بل موضوع وس راځو دغه د کتابچې موضوع ده. کتابچه وس پخوا 500 روپۍ ورکول کېدی، وس کارت موږ رایگان ورکوو، هیڅ پیسې نه اخیستل کېږي. انا د 500 څخه موږ رایگان راغلی یو، او بناءً د دې سر و صدا یعنې دوی کوم سنت نه داسې فقط اورېدلی ده چې دومره اخیستل کېږي او تر وسه نه ده ورکړی. او دا قانون د دغه مشکلات چې وسدی درلوده په همدې خاطر باندې جدما وزیر صاحب یو کمیټه ټاکلې ده چې دا کمیټه هم د ترافیکو له برخه ده، هم د نورو اړوندو زموږ د اداراتو څخه دی چې زموږ د حقوقي مشاورین هلته پکښې موجود ده. د دې ټول نمایندګان د دوشنبې راتلونکي یعنې همدا دوشنبې کې راتلونکي دوشنبې کې دی به راسره راټولېږي پر 10 بجو باندې د لوی د ځمکنۍ لوی ریاست په تالار کې. هلته دې خپل وړاندیزونه د موږ ته وکړي، یعنې قناعت بخش دی، داسې نه چې یوازې د دې په ګټه کې او د ملت په ګټه کې نه، زموږ د ټولو مهم اساسي خبره دا ده چې طبق د قانون او د بیت المال پیسې ده. بله، خو اوسمهال تاسې د قانون د تنفیذ په موخه ګام پورته کړی دی، څه چې په قانون کې راغلی دي په دوی باندې مو وضع کړی دی، دوی د دې په وړاندې غږ پورته کړی، خو که چیرته دوی خپل دلایل هم وړاندې کوي د دې په وړاندې، آیا قانون به د دوی په وړاندې بدلون مومي؟ قانون هغه وخت کولی شي موږ تعدیلات پکښې راولو، یعنې موږ هلې ځلې کوو چې تعدیلات راوړو، او هیله مند چې دی خپل هغه قانوني او معقول دلایل ولري. داسې نسي کېدای چې دی تنها یوازې خپل ګټه پکښې وګوري او د دولت ملت ګټه پکښې نه وي. ان د دواړو اړخ هم د موږ دوی ته قناعت ورکړو، هم دوی موږ ته قناعت راکړي، قانوني قناعت راکړي. دا قانون چې مثلا دوی وایي یعنی 50 کاله مخکې و، په 50 کاله مخکې د ننه پورې دا شرایط ډېر فرق کوي، وسایط فرق کوي، فی اکسلوټ فرق کوي. بناءً په همدې خاطر باندې مثلا په کال باندې دوی څومره ورکول، اوس د باقیات چې لري دوی کولی شي هر وخت دغه جواسایر ختمېږي کال پر کال تمدید کړي، یعنې خپل باقیات ترسره کړي. نو دوی چې باقیات ترسره نه کړي، 50 کاله پرېږدي، 10 کاله پرېږدي، 15 کاله پرېږدي، هغه ته به د حکومت بودجه د حکومت دغه زموږ تاسې د ملت پیسې دی. هغه یوازنی دغه وایي چې راځي تنها ترانسپورت وزارت استفاده نه پکښې کوي، آغاز بودجه واحد د حکومت ته د افغانستان ټول بودجوي ادارات ځینې استفاده کوي، یعنې هغه د ملت پیسې ده، هغه د حکومت نه ده چې موږ یعنی شخصي پیسې نه ده. په همدې اساس باندې او بعضې خلک داسې فکر کوي چې جرایم چې هر څومره لوړ سي یعنې از موږ عواید لوړېږي، د په دې باندې موږ نه یو خوشحاله. موږ هغه وخت خوشحاله کېږي چې د جرایم د صفر کېدو په اساس باندې موږ خوشحاله کېږي چې زموږ عواید د صفر سي د جرایم د اساس لپاره. دا څرګندوي چې یعنې فساد کم سوی ده، چې جرایم کم سوی ده، مثلا چې د جرمې ورکوي هغه د عوایدو لپاره، یعنی هر څومره چې زموږ عواید د جرایم له خوا څخه لوړېږي همدومره زموږ زیربناو ته ضربه رسوي. په همدې اساس باندې خو په ټولو اړخ باندې د ترانسپورت وزارت رهبري یعنی څېړنې کوي، په همدې اساس چې موږ تاسې په تېرو کالو باندې په ترانسپورت کې مشکلات درلوده، په ترافیک کې مشکلات درلوده، او ادغام چې رامنځته سو، دا ادغام یعنی هغه کسان دلته وو چې په ټولو نړۍ کې هم نظر ورکړی وو، د جلاد ماب رئیس جمهور د مشاورین څخه او جلاد ماب وزیر صاحب د ترانسپورت، یعنی ټول کمیټه دا نظر د څېړنې وکړه چې حداقل د پخوانی مشکلات موږ ټول له منځه یوسو او یو سکتور ترانسپورت جوړ کړو چې هغه ترافیکي چې هغه پخوانی ترانسپورت وي، پخوانی فایده همه وي، خط اهن وي او هوانوردی ملکي وي. دا صرف همدې اساس باندې چې حداقل موږ وکولی شي او یو معیاري سکتور ترانسپورت رامنځته کړو. بله، خو اوسمهال غوښتنه یو ځل بیا څه کېدلی شي، هغو کسانو چې تېره ورځې په اعتراض لاس پورې کړی و دوی سره به تاسې خبرې اترې کوي، او همداراز په ټولو ځمکني ترانسپورت بېلابېلو برخو کې څومره ولس ته د دې ډاډ ورکولی شي چې په لنډو کې به تاسې یو منظم سیستم رامنځته کوي او خلک به له ګڼو ستونزو سره لکه څنګه چې اوس لاس او ګریوان دي داسې به نه وي؟ یو موضوع تاسو ته اشکار ووایم چې څرګنده وایم، هغه وخت چې موږ د سیستم خواته ځو بدبختانه بعضې خنډونه رامنځته کېږي، تظاهرات رامنځته کېږي، خبرې لوړېږي، ځکه په دې خاطر باندې چې بعضې منافع د خلکو دلته په خطر کې وي، او موږ هغه څه غواړو چې د ملت په خیر کې وي زموږ د وطنوالو. یعنې واقعا د اوسنۍ د ترانسپورت وضعیت زموږ د وطنوالو دپاره یعنې قابل د قناعت نه دی. یعنې د نننۍ ترانسپورت زموږ د وطنوالو د ارزه د خدمت د ارزه کولو په خاطر باندې یعنې نه معیاري دی او نه جوابګو ده.
په همدې اساس باندې دوشنبه په ورځ د کسان چې وس کاشکې یو ګروپ وای چې موږ د یوه سره کړی وای د اوس په ترانسپورټشن کې هم بدبختانه څو ګروپونه جوړ سوي دي چې هر ګروپ چې یو موضوع سي هغه ټول خنډونه رامنځته کوي او تظاهرات کوي. پرون ماښام هم دوی په رسنۍ کې سره هم دی وای چې موږ دغه یعنی خپل تظاهرات ادامه ورکوو. ما ورته وویل د تظاهرات یوازنۍ لار حل نه ده، راسې دوشنبه په ورځ موږ سره کښېنئ چې هر څومره لس کسان دي، دولس کسان سي نماینده ده، سل کسان ده، چې هر څومره وي را د سکشنه زمور د مشاورینو سره مشاورین حقوقي د کمیټه ټاکل سوی ده د ترافیک نه د ټول ادارات زمور د ادارات خپل معقول دلایل ته موږ ته دی وړاندې کی چې زمور حداقل هغه زمور د کمیټې دلایل ونیسي موږ هغه د ځان سره نیسو او هغه څه چې دی قناعت نه لري موږ دی ته قناعت ورکوو. یعنی په دواړ اړخ باندې بیا دا قانون باید تعدیل سي، تر څو چې قانون موږ تعدیل نه کړو دا نور د حل لاره پکښ نه سي. مننه کوم کور مودان ښاغلی روحاني چې له موږ سره مو برخه واخیسته. درنو لیدونکو په سټوډیو کې را سره ښاغلی مهدي روحاني د ځمکني ترانسپورت د خدماتو د وړاندې کولو رئیس و چې د تېرې ورځې د لاریون او اعتراض په اړوندو مسایلو چې د بارونکو موټر چلوونکو کړی و را سره بحث او خبرې اترې درلودې. اوس هم راګرځو یوې لنډې دمې ته بلتیا غواړم. سلامونه، د آغاز روز خپرونې ته ښه راغلاست. په دې برخه کې ورزو په ټاکنو باندې بحث او خبرې اترې کوو. د ټاکنو خپلواک کمیسیون څخه ځینې سرچینې وایي که څه هم د دغه کمیسیون شپږ غړي د رایو بیا شمېرنې سره موافق دي، خو د دغه کمیسیون یو بل غړی ټینګار کوي تر څو چې د 130,000 معلقه رایو برخلیک روښانه نه شي بیا شمېرنه باید پیل نه شي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون یو کمیشنر مولانا عبدالله ټینګار کوي چې د ټاکنیزو قوانینو پرته د رایو هر ډول بیا شمېرنه به ستونزې راپورته کوي. بل لور ته بیا د دولت جوړونکي او ثبات او همپالنې ټاکنیزې ډلې هم ټینګار کوي چې ټاکنو خپلواک کمیسیون کړنې باید د ټاکنیزو قوانینو پر بنسټ ترسره شي. موږ هم په همدې موضوع باندې تمکیږ او بحث او خبرې اترې کوو چې همدا اوس راسره د ملي وفاق ټاکنیزې ډلې ویان سید جمال خورشید دی چې په سر کې ورته ښه راغلاست وی. او ښاغلی خورشید بحث ته په خیر راغلی. لومړی پوښتنه داسې مطرح کوم چې دغه تر اوسه پورې د 130,000 رایو هغه برخلیک روښانه نه دی، ستونزه به څه کې ده؟ سلام بر شما و بینندگان برنامه، صبح همه بخیر. ببین وقتی که بحث تقلب و بحث تخطی و جرایم انتخاباتی مطرح میشه، تنها مخاطب اصلیش تیم دولتساز و ثبات و همگرایی نیست و مجموع آرایی که سرنوشتش گم است، در یک مجهول قرار داره و در واقع معلق هستند یا قرنطینه هستند یا باطل اعلان شدن. این نگرانی را که آقای مولانا عبدالله به عنوان کمیشنر داخل کمیسیون، به عنوان یک طرف قضیه و به عنوان مسئول داخل کمیسیون بیرون میده، ما فکر میکنم که متوجه تمام دستهای انتخاباتی است که تیم وفاق ملی به رهبری آقای احمد ولی مسعود قبل از برگزاری انتخابات بار بار در تبانی با شورای کاندیدان ریاست جمهوری 98 اینا اعلام کردند که انتخابات این بار باید شفاف برگزار شود و آنچه که از داخل انتخابات بیرون میاد یک نتیجه شفاف و مبتنی بر اراده کلی و انتخاب مردم افغانستان باشد. پس آنچه که اهمیت داره برای مردم این بار تعیین سرنوشت مطابق و سپر دغه ټاکنې چې ترسره شوی دی شفاف نه دی. یعنی ببینید بحث شفافیت و عدم شفافیت برمیگرده به آخرین فیصله و آخرین بیرون داد کمیسیون انتخابات و آنچه که از بیرون نظارت میشه، آنچه که اطلاعات برای ما میرسه و در واقع ناظران بسیار از کاندیدان وقتی که از داخل کمیسیون معلومات بیرون میتن خب میگن بسیار از آرایی که در داخل کمیسیون هست سرنوشتش معلوم نیست. به این معنی است که 137,630 رای که دستگاه بایومتریک اول گفته بود که رای قرنطینه است، درست؟ و هیچ ناظری هیچ کاندیدی هم در داخل وجود نداشته و به سرور مرکزی انتقال پیدا میکنه و حتی امو در واقع صلابت و شفافیت و امو پاکی دستگاه کمپانی در ملوک یا شرکت در ملوک زیر سوال میبره. از طرف دیگر مجموع آرای گفتن معلق است یا بالاخره در زمانش استفاده نشده که قبل از ساعت 7 صبح و بعد از ساعت 6 عصر یا 6 شام. این خودش نشان میده که در واقع نگاه تقلب نسبت به کار کمیسیون وجود داشته و نگاه تقلب نسبت به آرای مردم وجود داشته و به یک نحوی نه به یک نحوی از داخل کمیسیون یک سری از گرایشات و علایق وجود داره که نسبت به تیم دولتساز اینا کار میکنن و مجموعی حتی شما ببینید که 50,000 رای یک لگ رای یک نیم لگ رای و در اولین روز شمارش و قبل از اون چه دولت ساز تیم په ګټه باندې ځینې کړای کار کوي.
خب باور شما چیست که با جز دولت ساز دیگر کدام تیم میتونه که این مجموعه تقلب اساس اساس بنده خبره کوي با اساس روز انتخابات ششمیزان، با اساس دریافت ها و اطلاعاتی که از دفاتر ولایتی کمیسیون ها در ولایات وجود داره و با اساس معلوماتی که از داخل کمیسیون حتی کمیشنرهای کمیسیون بیرون میتوه و با اساس دریافت ها و داده های ناظران کاندیدا و گذشته از او حتی موضع‌گیری اجازه من بس تکمیم خاقل خورشید هاگه کلی یا هاگه سرچینه چه تاست د ټاکنو خپلواک کمیسیون څخه دنه معلومات درکې دم د ټاکنیزو کمیسیون قوانینو خلاف کار دی یو هغه معلومات چې عمومي خلکو ته رسې او د رسنیو پر وړاندې او ټولو د هوا ټولو وګړو ته دغه معلومات رسې یو هغه معلومات چې په ډله په عام مازر کې ټولو ته وي او رسنیز کانفرنس نسی یو هغه معلومات چې تاسو وایئ ورته اشاره کوئ چې ځینې سرچینې تاسو ته وایي دا خپله د ټاکنیزو قوانینو خلاف کار ده چې تاسو ته معلومات درکوي او بله موضوع چې کله په یو ټیم باندې مطرح کیږي او یو ټیم تورنیږي که هغه د ثبات او همپالنې او که هغه دولت سازي تاسو باید دغسې اسناد ځان سره ولرئ او ووایئ چې دغه د اسناد دای جال کړی دی دې کې درغلی کړی ده تاسو باید د اسنادو د په اساس باندې خبرې وکړئ نه دا چې تور ولګوئ په داسې حال کې چې تر اوسه پورې لومړنۍ پایلې لا اعلان شوي نه دي ببینین از نخستین روز شش میزان وقتی که برگزار شد مردم آمد پای صندوق های رای شما میخواین که اسناد بیرون داده شوه حالا فرصتی نبود که ما بسیار از مجموع اسناد و شواهد و در واقع معلوماتی که پیشمون بود و همو اسناد کاغذی که پیشمون بود را میاردیم برای شما تقدیم میکردم مطمئنم که شما در جریان هستین موضع‌گیری و موقف‌گیری و در واقع نگرانی را که اما رهبری دست انتخاباتی دولت‌ساز به میدیا و رسانه‌های افغانستان کشاندن که حتی گفته شد که در اسلام مثلا در بحث بایومتریک مطرح نبوده این خودش میدان نشانه تقلب باشد یکسره تاکید کردند که آرایی که بدون دستگاه بایومتریک درست استعمال شده میتونه شامل آرای سفید شود و بسیاری از سخنان از اینا و بسیاری از موضوع‌گیری از اینا و بسیاری از نگرانی از اینا خودش میتونه اما نشان دهنده سطح بلند تقلب باشد از طرف دیگر اگر واقعا بحث تقلب مطرح نمی شد اگر بحث در واقع نگرانی از اینا مطرح نمی شد اینا یک روز هم اجازه نمی دادن برای هر دو کمیسیون که نتایج انتخابات به تاخیر برده شود و امروز هم که شما میگین که تیم ثبات و همگرایی تیم ثبات و همگرایی حق داره که به عنوان یک شریک انتخاباتی نگرانیشان مطرح بسازه درست به عنوان یک طرف قضیه به عنوان یک معادله انتخاباتی میتونه که موضوع خودشون داشته باشه عین ثبات او همپالنه هم داریم هر تیم کولی شه چې خپل اندیښنې وخی څرګندې کی اما کله چې تور لګی په یو ټیم باندې او خبره د تقلب منځ ته راځي ځکه چې دا یو ملي پروسه ده د تقلب مسله منځ ته راځي باید د اسنادو په اساس باندې خبرې وشي هغه که د احمد ولی مسعود په مشرۍ باندې د وفاق ملي ټاکنیزه ډله یې که د ثبات یې که بله یې که بله یې باید اسناد ولري او که د دولت ساز ټیم کم تور لګی په چا باندې باید اسناد ورسره د دې هر څه سره سره یو بله موضوع چې مطرح کیږي هغه د درملوک شرکت موضوع ده ځینې ټاکنیزې ډلې او خپله یو شمېر سرچینې وایي چې دغه د 130,000 رایو د باطلېدو په برخه کې خپله د درملوک شرکت هم مقصر ده ځکه چې وایي د ټاکنو خپلواک کمیسیون دغه موضوع نه ده مطرح کړې بلکې د درملوک شرکت ویل ده چې دغه رای باید باطل شي تاسو د یوې ټاکنیزې ډلې په توګه باندې د درملو شرکت ته څه ویل لرئ آیا رښتیا هم مقصر دی ببینین شرکت درملوک یا کمپانی درملوک ما به قابلیتش به کارش به جدیتش ما شک نداریم تنها در افغانستان نبوده که اول نمونهش بوده و اینجا آمده باشه تجربه خود ثابت کرده باشه بسیاری از کشورها شرکت درملوک تجربهش نشان داده که در واقع تونستن یک پروسه را خوب مدیریت بکنن اما در شرکت در ملوک هم امروز بگومگوهای وجود داره و زمزمه های وجود داره و نگرانی های وجود داره که شرکت در ملوک پولش از آدرس حکومت دریافت کرده قبل از اینکه پایان کار صورت بگیره درست تا وقتی که کار صورت نمیگیره شفافیت بیرون داده نمیشه نتایج بیرون داده نمیشه نباید تمام مجموع پولی که با شرکت در ملوک قرار داد شده از آدرس حکومت پرداخته میشد
خود اینجا میتوند یقل یک سوال باشه. هرگاه شرکت در ملک قطعی نیست که کمیسیون هیچ دخیل نباشه، کمیشنر دخیل نباشه، کار کمیسیون توقف باشه، کلی کار به دست شرکت در ملک باشد. و شرکت در ملک هم زیر نظارت شورای کاندیدان ریاست جمهوری است، زیر نظارت دفتر یونماس، زیر نظارت نهادهای ناظر است و زیر نظارت اما همکاران منطقه‌ای بین المللی است. از کارش، از پروسش، از جدیت و قاطعیت نظارت جدی صورت میگیره. هرگاه خلافی اصول و خلاف قواعد و خلاف خاص مردم افغانستان کار کرد، اما در واقع محبوبیت و صلابت و حیبت شرکت در ملک هم زیر سوال بره. تاس خپل ناظرین لره په ټاکنو خپلواک کمیسیون کې پرته له شکه مون ناظرین اوس تاسو د ملي وفاق د ټاکنیز ډلې ویان دستی څلور ورځې کېږي چې د رایو بیا شمېرنه نه ده پیل شوې. اټکل کېدلو چې باید دغه رای بیا شمېرنه پیل شوې وای، خو تر اوسه پورې دا څلورمه ورځ ده چې د رای بیا شمېرنه نه ده پیل شوې. معلومات مو څه ده چې ولې نه پیلېږي؟ ببینین، معلومات دست اول داخل کمیسیون نمیتونه به ما باشه و نمیتونه به شما باشه، نمیتونه به ناظرین باشه. ما آنچه را که در واقع توجه داریم بالای کار کمیسیون است و کمیشنرهای کمیسیون از آدرس کاندیدان محترم انتخابات تعیین شدن، درست؟ یک جمعی از اینا مونږ نه پخته نه شه که ولی چه ولی دانه پلیگی دست معلومات نشه در کوله. ببینید، معلوماتی که از داخل کمیسیون بیرون داده میشه حالی یک پروسه متفاوتی ایجاد شده و یک روند جدیدتر ایجاد شده که تمام کارهایی که در داخل کمیسیون صورت میگیره یک سایت، یک لینکی وصل است با دفتر مطبوعاتی هر کاندید. این جمع معلومات بیرون داده میشه، ولی در قسمت مدیریت آرا، در قسمت شمارش آرا و در قسمت نظارت جدی از این پروسه که متعلق به سرنوشت 34 میلیون شهروند افغانستان است، این میتونه هم بحث تکنیکی و هم بحث کار کمیسیون باشه که برمیگرده به خود کمیسیون که بیشترین مسئولیت هر دو کمیسیون داره، که حالا نمیپردازیم که کدام کمیسیون متعلق به کدام تیم است. یک بحث نگاه شوم سیاسی که از بالا به پایین نسبت به کار کمیسیون و نسبت به روند به نام انتخابات وجود داره که ما در قسمت اراده سیاسی و در قسمت در واقع جدیتی اما یک تیم خاص نسبت به مختل سازن این روان هیچ شک نداریم. اگر بحث مختل سازی نباشه، اگر بحث مداخله نباشه، اگر بحث گروگانگیری نباشه، اگر بحث فشار بالای کمیشنران و اما در واقع دارالانشای کمیسیون نباشه، امروز کمیسیون به صراحت میتونه که نتیجه را اعلام بکنم. و بحث شرکت در ملک هم در حالت ناچاری که ما چند دوره انتخابات تجربه ناسالم گرفتیم و تجربه خوبی نگرفتیم، امسال ما خواستیم که حداقل یک تجربه جدیدی با یک تجربه جدیدی گرفته شود و شرکت در ملک بیاید این پروسه را نظارت بکنم. پس نگرانی تمام کاندیدان، نگرانی تمام دستهای انتخاباتی، بحث تقلب است. حالا طرف اصلی ما نه آقای غنی است، نه آقای عبدالله است، نه هیچ کاندیدی، فقط تقلب است. تقلب در واقع دشمن اصلی مردم افغانستان است و خلاف میل مردم افغانستان. هر تیمی که تقلب کرده است باید جریمه شود، باید به دستگاه عدلی و قضایی در واقع معرفی شود و از آدرس کمیسیون بیرون داده شود کدام تیم چقدر تقلب در کدام سایت و مرکز و محل داشته. یا موضوع بله چه زغوانم اضافه کم اغداده چه رایو د تصفیه په برخه کې کله چې رای تصفیه کېدلې خپله وایې دغه د عکس تکراري عکس برخه پیژندل شوې ده، همدارنګه د شست برخه پیژندل شوې ده. اما د دې ټولو سره سره یو موضوع د جی پی ایس موضوع ده چې د کومو محلونو کې چې رای اچول شوي دي یا رای استعمال شوي دي د جی پی ایس موضوع تشخیص شوې نه ده. ستاسو معلومات څه دي؟ ببینین، اولین روزی که انتخابات برگزار شد شما گفتین که سقف آرا، ببخشین شما نه، خود کمیسیون گفت که سقف آرا 2,600,000 یا 700,000 رای است، درست؟ آیسای سب می آید به 1,700,000 و چند رای یک بالا 1,200,000 رای یا قرنطینه است یا معلق است یا باطل است یا تکراری است یا عکس مشابه است یا بالاخره پایین سن 18 است یا قبل از زمان برگزاری روز انتخابات استفاده شده، سرنوشتش معلوم است که باطل است. حالا
1,200,000 رای یا 100,000 رای در واقع از آدرس کدام تیم استفاده شده، این برمیگرده به کار کمیسیون. این که معلومات ما تا چه سطح هست، ما اینقدر مسئولیت داریم که متعلق به یک تیم انتخاباتی هستیم، شریک انتخاباتی هستیم، ما جلوگیری از تقلب کردیم و آنچه که برای ما اهمیت داره سرنوشت مردم افغانستان است و دید مردم افغانستان است، اراده مردم افغانستان است. اگر مردم افغانستان واقعا از یک کاندید حمایت کردن، آرای استعمال کردن و آرای سفید و پاک برای کمیسیون روشن است، نتیجه را بیرون بودن که ما هم تبریک بگویم. اگر واقعا آرا بیشتر نش تقلب است و تقلب به نفع کدام تیم است، کمیسیون هم بیرون بوده که حداقل موضوعش برای مردم افغانستان روشن شود و کاندیدان محترم انتخاباتی صف خودشان داشته باشند که واقعا با مردم هستند یا با کاندید تقلب. ما باور ما است و عقیده ما است و آخرین خواست و تاکید ما است که این بار انتخاباتی که متعلق به مردم است، زعامتی که آینده شکل میگیره متعلق به مردم باید باشه دیگه. درست ای که در داخل کمیسیون چی گندی است، در داخل کمیسیون چی روند جریان داره، شرکت در مالو کارش تا کجا وجود داره و سهم شکایات کمیشنرش به صراحت میگه که اگر ما آرای باطل آرای سفید نشمانیم، قرارداد ما با آقای غنی قطع میشه و تمام امتیازات مالی و معنوی ما گرفته میشه. این خودش نشان میده که مستقیم به یک تیم کمپاین میشه. پس پایین بیاین، کوتاه بیان از تقلب کارشان، کوتاه بیان از خواسته های شخصشان، کوتاه بیان از اراده های شومشان، تسلیم شون به اراده کلی مردم افغانستان و تسلیم شون به همین پروسه ملی که بالا موضوع چه مطرح کی خغل خورشید پخپل در تاکونو په کمیسون کې د د تقسیم موضوع دا چې ولکېږي چې یو شمېر کمشنران یو طرف ته تللي او خپله د کمشنرانو ترمنځ اختلافونه رامنځته شوي دي، تاسو دغه موضوع څومره تاییدوئ او که چېرته رښتیا هم دغسې موضوع چې د کمشنران پلوي وکړي او تقسیم شي سره فکر نه کوئ چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون به خپله هم وپاشل شي؟ قطعا ما در همسویی، در هماهنگی، در یک نظر بودن هر دو کمیسیون ما شک داریم. شما وقتی که از تنش داخل هر دو کمیسیون حرف میزنید، وقتی که نگرانی دارین که یک کمیسیون متعلق به یک کاندید، کمیسیون دیگر متعلق به کاندید دیگر. زما یوازنه هدف د ټاکنو خپلواک کمیسیون کې د ټاکنو په خپلواک کمیسیون کې کمیشنران خیمه. خب قطعا وقتی که بحث کار مطرح شود دیگه نیازی نیست که یک کمیشنر یک طرف کش کنه، کمیشنر دیگه طرف کش کنه. سرچینه و چم دست یا چه شوید چې هر څو کار طرف خود خودش مستقیم نشان میده دیگه، مستقیم نشان میده که یک جمعی از کمیشنرها واقعا زیر تهدید شاید قرار داشته باشند. حتی حمله که سر آقای مولانا عبدالله کمیشنر کمیسیون انتخابات صورت گرفت، این خودش نشان دهنده چیز نگرو دشمنی شخصی داشت، قطعا دشمنی شخصی نداشت، از کار رسانه و خبرنگاری آمد به کمیشنری رسید و یک آدم با اطلاعات، یک آدم آپدیت، یک آدم قاطع، یک آدم جدی که قطعا زیر ترس و زیر فشار کار کمیسیون و تیم انتخابات کمیشنران تا متوجه کیده شد چه دیو تاکن تر سره کړی دی او منګه مخالف خپل د افغانستان حکومت مخالف لورم لري چې هغه وسلوال مخالفین یعنی طالبان دي، کېدای شي دا د هغې کاري خو په دې باندې څه ویلی نه شو ځکه چې دا به یو تورې راځو. دې موضوع ته تاسو مخکې ویلی چې باید د ټاکنو خپلواک کمیسیون ژر تر ژر هغه پایلې اعلان کړي تر څو تاسو مو ته تطبیقي ووایئ، او په داسې حال کې چې اټکل کېږي د ټاکنو خپلواک کمیسیون که هغه پورته رایې پایلې اعلان کړي یو میلیون ته به ایله ورسیږي، لومړۍ پوښتنه داسې کومه چې آیا په یو میلیون رایو به د افغانستان ولسمشر وټاکل شي؟ او که وټاکل شي د وفاق ملي ټیم ټاکنیزه ډله به هر یو ټیم چې هغې ته به تبریکي ووایي؟ اولا نفس خود انتخابات ریاست جمهوری در شرایط فعلی با موجودیت چنین یک حاکمیت و حکومت خوب برگزارش ناممکن بود و برگزارش قطعا عقلانی نبود. تیم وفاق ملی قبل از برگزار انتخابات گفتن انتخابات یا به تاخیر برود یا سرپرستی حکومت ایجاد شود، حداقل سرنوشت دو تا آدم در حکومت وحدت ملی معلوم شود که عمومیار قانونیشان تیر شدند. اعتنای صورت نگرفت، تسلیم صورت نگرفت و به این خواستی مشروع ما که متعلق به مردم بود هیچ نوع تمکینی صورت نگرفت. بعدم ما تسلیم شدیم به اراده مردم و تسلیم شدیم به این پروسه ملی و در واقع مشروعیت بخشیدیم این پروسه را. حالا که انتخابات برگزار شده، اگر آرای سفید 1,000,000 هم شود، من فکر میکنم که 50 جمع 1 به اساس معیارات و اصولی کار کمیسیون انتخابات به خودشان معلوم است که اگر نه اینا گفتن که 10,000,000 آدم یا 10,000,000 واجد شرایط رای داریم، ولی 1,000,000 1.5 میلیون ما
با پای صندوق های رای رفته. این خودش نشان میده که پس رئیس جمهور رئیس جمهوری کل مملکت نبود، رئیس جمهور 1 میلیون بوده که 1 میلیون هم تقسیم 15 یا 14 یا 13 تیکت انتخاباتی میشه. ما با بحثی در واقع بالایی و پایینی آرا کار نداریم، اما آنچه که اهمیت داره امیر رئیس جمهوری که فردا به افغانستان می آید حداقل 1 لک آرای سفید خود گرفته باشد، حداقل 5 لک آرای سفید خود گرفته باشد که 5 لک شهروند افغانستان امی آدم پس گرفته باشد که رئیس جمهوری ماست و بالای دیگر را تحمیل شود. پس دیده می شود که تیمی که اراده دارد، تیمی که دوباره ذهنیتش این است و تیمی که دوباره می خواهد و خاص چیست که ما تداوم بودیم حکومت و پس بیایم به ریاست جمهوری برسیم. امروز از هم داخل کمیسیون دیده میشه که آراش پایین 30% نیست، 30% آرا نداره، ولی کل تلاشش و کل نگرانش و کل زحماتش این است که بالای 50 و 51 و 52 و 53 ما را اعلام کنند. اگر بس اعلام نباشه این 200 میلیون دلار را بیشتر یا کمتر پولی که مصرف شد کجا رفت؟ یک آرای از اینا بالای 50000 افغانی و دوست دارد. چیز ما در پختان پاتو تاس با تو تبریکی بیاوی در ملی وفاق تیم با هاگر تیم چی بریاتر لسکه در ملی وفاق تیم با پاتسی که اغیط با تبریکی بیاوی؟ قبل از 6 میزان ما یک تیم انتخاباتی بودیم، کار شخصی خود را انجام داشتیم. بعد از 6 میزان که نگرانی انتخابات بالا رفت، حالا ما تنها نیستیم، بالای از 9 تا 10 تا کاندید محترم انتخاباتی یک شورای تشکیل دادن و حرفشان مشترک است، دیدشان مشترک است، خواستشان مشترک است و منافع و ضررشان مشترک است. در این قسمت آرای سفید و آرای پاک که متعلق به یک کاندید محترم است از آدرس کمیسیون بیرون داده شود و قطعا مورد پذیرش شورای کاندیدان و مردم باشه. ما تبریک می‌دهیم. دغه شورا پنو استاذ توب یعنی نمایندگی سویلی نشه. ببینید این شورا 10 تا 11 کاندید هر کدامشان نماینده خودش است، اما در بحث عمومی بحث انتخابات مطرح میشه، وقتی که بحث نگرانی مطرح میشه خاصشان یکسان است. آخرین دیشب یا عصر گذشته یا شام گذشته که ما جلسه در دفتر داشتیم، اینها گفتن وقتی که هر کاندید محترمی که از آرای پاک مردم ولو یک لک رای باشه از آدرس کمیسیون بیرون داده شود، اما آرا پاک باشه، آرا زیر نظارت قرار داده باشه، این آدم اگر برای ریاست جمهوری برسه ما تبریک میگیم، و اگر نه زمین و آسمان را که با خود داشته باشه، فشار کل دنیا را که بالای کمیسیون وارد کنه و تقلب کل دنیا را هم که داشته باشه، نتیجه مورد پذیرش نیست و تبریکی برش داده نمیشه و پس دوباره این مبارزه و این استادگی و این قاطعیت ادامه داره. تشکر مننه د ملی وفاق ټاکنیز ډلې وایم سر جمال خورشید چې راغلی او خپل اندېښنې د ټاکنو په تړاو له لیدونکو سره شریکې کړې. کور مو دان سلامات شه درنو لیدونکو، د آغاز روز دا برخه پای ته رسیږي، بله برخه هم تر دمې وروسته. یو ځل بیا د آغاز روز خپرونې وروستۍ برخې ته ښه راغلاست، او په دې برخه کې د ولسمشر غني د سولې په طرحه باندې خبرې کو، دا چې په دغه طرحه باندې نیوکې راپورته شوي دي، همدا چې له هغه وروسته چې اجرایي مشر عبدالله عبدالله د ولسمشر غني د سولې پلان خیالي وبلو، ارک هم دغه څرګندونې ته غبرګون وښود. د ولسمشر ویان صدیق صدیقي وایي دا طرحه د بې معنا جګړې د پای ته رسولو لپاره د ولسمشر غني د 13 کلونو پرله پسې کار او ملي اجماع په پایله کې رامنځته شوې ده. ښاغلی صدیقي خپله ټویټر پاڼه کې لیکلی دي، دا پلان د سولې بهیر کې د راتلونکي ګامونه پایښتې پایله باوري کوي او د ټول شمولیت پایښت او عزت اصول ډاډمنوي. د ارګ غبرګون کې دا هم ویل شوي دي چې دا پلان د ټیکاو لپاره د تیرو هڅو او پورته شویو ګامونو لړۍ ده چې موخه یې ژر تر ژره د وینې بهولو مخنیوی دی. خو اجرایي مشر عبدالله عبدالله د سه شنبې په ورځ له فرانسې پرس خبري اژانس سره مرکه کې دا طرحه خیالي وبلله. منګ هم په همدې موضوع باندې تمکیږ او بحث او خبرې اترې کوو چې همدا اوس راسره په استودیو کې سیاسي تحلیلګر ثناءالله مخلص دی چې په سر کې ورته ښه راغلاست و. ښاغلی مخلص، بس ته په خیر راغلی. له هغه وروسته چې د ولسمشر غني دا د سولې طرحه ډاګیزه شوه چې په دې کې 9 مادې ذکر شوي دي، په دې باندې نیوکې راپورته شي، ځینې سیاسیون هم پرې نیوکې کوي چې دا طرحه خیالي ده، او د ټولو پورته او اجرایي مشر هم وایي چې دا طرحه خیالي ده او دا عملي نه ده. راځئ ستاسو نظر پرې اخلو چې په داسې حال کې چې د سولې د خبرو بیا پایل لپاره
حادثه پیل شوې ده په هیواد کې او په داسې اساس شرایطو کې چې ولسمشریزې ټاکنې هم ترسره شوې دي او پایلې ته د پایلې اعلان ته یې خلک په تمه دي. د اجرایي رئیس او د ولسمشر غني ترمنځ دغه د نظر اختلافات تر کومه بریده کولی شي چې د سولې هڅې ټکنۍ کړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تر ارسه د مخ تاسو او ستاسو د تلویزیون ټولو لیدونکو ته سلام، مینه، ادب او احترام وړاندې کوم. اول خو په مهمه دا ده چې په کل کې د سولې پروسې ته کتنه وکړو چې سوله څنګه او چا راپیل کړ. اتلس کاله مو پر امریکا باندې نیوکې کولې چې سوله او جنګ دواړه د امریکایانو په لاس کې دي. اتلس کاله هماغه نیوکې، هماغه انتقادونه چې په امریکا باندې و هغه درست وختل، کوم افغانان چې پر کول. بعد له اتلس کلو څخه امریکا په دې نظر ورسېدله چې سولې دپاره واقعي هڅې شروع کړي. نو زلمی خلیلزاده د امریکا د بهرنیو چارو استازی وټاکي او هغه چې سفرونه یې شروع کړل. کله چې سفرونه را شروع کړل، دلته و سولې ته هیله مندي هم پیدا سوه، توقع هم پیدا سوه، امیدواري پیدا سوه او دا پروسه په کل کې را ګرمه شول. کله چې را ګرمه شول، دا چا را ګرمه کړه په اصل کې؟ څوک دلته د چا ونډه ډېره مهمه وه چې را ګرمه شوه؟ په ټوله کې سوله امریکایانو را ګرمه کړل، د دوی ونډه پکښې ډېره ده. پوښتنه به ځکه وکړه چې د افغانستان حکومت چې کله پوښتنه وشي، هغه وویل چې نه، دا پروسه موږ پیل کړې ده او موږ ګرمه کړې ده. ستاسو په وینا دا د افغانستان حکومت نه د ټاکنو اختیار لري او نه د سولې اختیار لري. دا د دوو شیانو اختیار کاملا دوی نه لري، د افغانستان حکومت، ځکه د دې ټولو تجهیز و تمویل و امکانات و مدیریت و میکانیزم ټوله د امریکا لخوا څخه ورکول کیږي. وخت کې چې هغه هر څه درکوي، نو بیا څنګه تاته هغه په کلي شکل باندې اختیار درکوي چې د دې ټولو اختیار ستا سره دی؟ دا شی له دوی سره نشته. که سوله کوي، هم تاسې ونیلده چې ترامپ په یوه ټویټ باندې سوله ودروله او په یوه ټویټ باندې بیرته سوله شروع کوي، یعنی دا معنا لري چې سوله د امریکایانو په لاس کې ده. بله خبره دا ده، تاسو کې لیدلی تر انتخاباتو در مخې حکومت او د حکومت یوه دستګاه، هغوی په تمام معنا باندې د افغانستان د خلکو ذهنیت منفي جوړ کړي چې سوله ګواکې به بودي، د پنجاب پر ټانک باندې به راځي، دلته به سوله کورنۍ جګړو ته ځو، وحشت ته به ځو، دهشت ته به ځو، تاوتریخوالی دي، خشونت دي، دغه شان یې ویل. په داسې حال کې چې د سولې دپاره د افغانستان خلک هیله من دي، امیدواري لري چې سوله راشي، نور دا وحشت پای ته ورسېږي. خو دوی سوله یو بل وحشت بلي چې دا باید داسې نه وای سوي. په کول کې په هغه وخت کې موږ پر حکومت باندې نقد کوو چې ته د سولې د پروسې څخه ځان مه باسه، د انتخاباتو د پروسې د لارې، بلکې د سولې پروسې ته داخل سه، سوله مدیریت که چې د پردوی له معاملو څخه هم ساتل سوي او افغانستان له وحشت او دهشت له پردوی معاملو څخه ساتل سوي. مګر حکومت وغوښتل ټوله کوشش یې وکړي چې په ټاکنو سره د سولې مخه ونیسي. امریکایانو چانس ورته ورکړي، فرصت ورته ورکړي چې تاسو ټاکنې وکړي چې څه کوي. کله چې ټاکنې وکړلې، ټاکنې هماغه اندازې ته ورسېدل چې ټوله یو میلیون انسانانو پکښې برخه واخیستل او دغه چې ته راواخلې سر تقسیم یې کړې، څلور لکه پنځه لکه رایې به پر کاندید باندې پر دا دوه رسېږي. نو په څلور په پنځه لکه رایو باندې خو د افغانستان ولسمشر نشي ټاکل کېدلی. نو چې نشي ټاکل کېدلی، دا انتخابات هغه دي چې په حقوقي لحاظ باندې مشروعیت نشي پیدا کولی، ځکه څلوېښت پنځوس میلیونه نفوس دي او په هغوی کې کم از کم لس پنځلس میلیونه واجد شرایط دي چې باید رایه ورکړي. او د هغه انتخاباتو پروسه یا برخلیک هم اوس د افغانستان د حکومت سره نشته، بلکې د یو بلې خارجي کمپنۍ سره دي چې هغوی کله لږ باطلي، کله ډېرې باطلي، کله څنګه باطلي، کله څنګه، چې دا په ټوله کې پروسه ده د انتخاباتو. د خبرونه داسې څرګندېږي چې د سولې پروسې مخه افغان حکومت ونیوله او ټاکنې ترسره کړې، همداسې ده؟ د افغان حکومت په مخکې تر ټاکنو د سولې په رابطه باندې ډېر منفي انرژي تولید کړله او د خلکو ذهنیتونه یې واړول. دا باید داسې نه وای سوي. د دوی دپاره باید په کار دا و چې د افغانستان په رابطه چې کومه سرنوشتازه پروسه د سولې د دې ته باید داخل سوي وای، په ټول قوتو طاقتو باید دا مدیریت کړی وای. مخلص، په داسې حال کې چې د افغان ځواکونو او طالبانو ترمنځ جګړې روانې وي، په هغه وخت کې او هغه وخت کې زور لاغسته او یو څو موده مخکې، اوس هم دغه جګړې روانې دي. په داسې حال کې چې د افغان ځواکونو او طالبانو ترمنځ جګړې روانې، آیا په دې شرایطو کې لازمه ده چې افغان حکومت هم مهاله د طالبانو سره د سولې خبرې مخته یوسي او دغه پروسه کې ګډون وکړي؟ دا لازمه ده؟ اصلا خبره ده چې اتلس کاله موږ جنګ وکړي، اتلس کاله د جنګ سره په څنګ کې موږ د سولې نارې وو،
هم کرزی صاحب د سولې نارې ویلی، هم ډاکټر صاحب اشرف غني د سولې نارې وی. په دا اتلس کاله کې موږ نه افغان حکومت وکولی سوی چې پر ټوله خاوره باندې تسلط پیدا کړي، نه طالبان وکولی سوی چې پر ټوله خاوره باندې تسلط پیدا کړي، او نه امریکایان وکولی سولی چې دلته یو ښه حکومت ولي، یو ښه عدالت، یو ښه سیستم په وجود باندې راوړي. ښاغلی مخلص، زما پوښتنه دا ده چې کله د سولې خبرې کوو نو بیا جګړه څه دپاره ده؟ خو باید د سولې مذاکرات مخته یوړل شي چې طالبانو دا خبره ونه منله. موږ زه هم دا خبرې ته راتللم. وس مهمه دا د جګړه خو د دواړو اړخونو ترمنځ روانه ده، تر هغه وخته پورې روانه چې تر څو د سولې توافق کیږي، ځکه یو طرف هم ځان کمزوری نه ښیي، هم طالب ځان قوي ښیي، هم حکومت ځان قوي ښیي، هم امریکایان ځان قوي ښیي، درې سر ځان قوي ښیي. اما موږ ولس بار پر درو سرو اړخونو باندې غږ کړی دی چې باید وربند اوسي، جنګ پای ته ورسیږي، وحشت پای ته ورسیږي، پر بل برید باید پای ته ورسیږي، تر هغه ساعته پورې باید دغه شان پای ته ورسیږي چې تر څو د سولې توافق کیږي، باید سوله راسي. ولس خو سوله غواړي، ولس خو وحشت و دهشت و جنګ و انفجار دا شان نه غواړي، مګر دا چې دوی نه یو طرف دا شی مني، نه بل طرف دا شی مني، او نه بل طرف دا شی مني، او تر هغه وخته پورې دا انفجار وحشت روان دي تر څو چې دوی د سولې توافق ته رسیږي. نو بینان اوس هم پر حکومت باندې، پر امریکایان باندې، پر طالبان باندې، پر دې درو سرو باندې غږ کوو چې د سولې دپاره ولس هرګز آماده دی. په انتخاباتو کې مو ولیدل چې 1 میلیون انسانان راونه وتل، که غږ پر وکړي چې د سولې دپاره یو راووځي، قرباني ورکړي. تاسو وګورئ 1 میلیون نه، چې 40 میلیون انسانان به پر دې سړکانو باندې یوه ورځ نه څه کوي چې یوه هفته یوه میاشت به درته ناست، او د سولې سپین بیرغونه به په لاس کې نیولي چې موږ سوله غواړو. نو او په انتخاباتو چې راونه وتل، دا معنی لري چې ولس نور د جنګ او وحشت ستړی دي، سوله غواړي. نو چې سوله غواړي، ولی حکومت تخریبی، ولی طالب درانه شرطونه ایږدي، او ولی امریکایان د پروسس امنه مدیریت کوي. دا درې سره اړخونه دي د جنګ، چې دا درې سره اړخونه دي، حکومت دي، طالب دي او امریکایان دي. حکومت له یوې خوا څخه ولس وژني، طالب له بلې خوا ولس وژني، امریکایان له بلې خوا ولس وژني. د درو سره په جنګي اړخونو کې ولس وژل کیږي. نو وخت کې چې درې سره ولس وژني، ولس تر پزې راغلی دی، هم د حکومت سره راغلی دی، هم د طالب سره راغلی دی، هم د امریکایانو سره راغلی دی. پر ولس باندې نه حکومت پارک لري، نه طالب پارک لري، نه امریکایان پارک لري. امریکایان د هوا د لارې وژني، طالبان زمینی د ړندو مرمۍ او ګولۍ له لارې وژني چې مینونه ورته ایږدي، او حکومت د چاپو د لارې وژني. دا درې سره هغه ډلې دي چې درې سره مجرمین دي، جنګي جنایتونه یې ترسره کړي دي، او یوازې په منځ کې ولس اسیر پاته سوی دي. بېچاره دغه چې درې واڼو ته جنګي مجرمین وي، بیا ته د سولې تمه لري؟ خو موږ وایو چې دوی که دغه اتلس کاله جنګ دوی وکړي، په اتلس کاله کې دوی یوه ډله هم پر بله بریالۍ نه شوله. اتلس کاله که نور جنګ هم وکړي، پر بله نشي بریالۍ کېدلی، ځکه حکومت هم ځان ته مالي تمویل لري. طالبان د افغان حکومت د تیرو 18-19 کالونو لاسته راوړنې خو مانی؟ لاسته راوړنې په ټوله معنا باندې چې د افغانستان ملي ارزښتونه باید وساتل سي، د نظام ملاتړ چې دی په ټولو افغانانو باندې فرض دی، ځکه که موږ نظام ونه لرو، موږ د مهاجرت شپې ورځې، موږ د کورنۍ جنګونو شپې ورځې، موږ د وحشت و د دهشت و د هغو ورځې لیدلي دي، موږ د نظام ملاتړ په تمام معنا باندې کوو، د نظام ملاتړ په ټولو افغانانو باندې فرض دی. د افغانستان ملي منافعو ننګ پر ټولو افغانانو باندې فرض دی. سوله هم ملي منافع دي، ځکه که سوله راځي دلته، نو دا معنا لري چې دلته نور وحشت و دهشت و وینې تویدن و انفجار پای ته رسیږي. دا هم ملي منافع دي، او دغه حمایت چې د سولې حمایت هم پر ټولو باندې فرض دی، ځکه بیا ټول د سولې غږ تازه وساتو. فکر کوئ چې طالبان به د افغانستان هغه 18 کلونو کې چې کومې لاسته راوړنې راوړي، او هغه ارزښتونه چې په اساسي قانون کې ذکر شوي دي، دوی ته به غاړه کېږدي؟ نو په داسې حال کې چې د 18 کلونو ډېر کېږي چې دوی جنګېږي د نظام په وړاندې. اصلا د افغانستان ملي منافع باید تعریف شي. کله چې تعریفېږي، هغه ولس تر ټولو مهمې، او دلته ولس هغه څوک دی چې په منځ کې دي، چې نه طالب او نه حکومت او نه د طالب د امریکایانو په کلي شکل باندې د ولس له ارادې څخه اوښتلی سي. که واوړي هم د دوی انجام خرابېږي. د افغانستان ملي منافع چې دي، هغه ولس یې ټول د هغو ننګه کوي. زه د افغانستان د ملي منافعو ننګه کوم، ملاتړ کوم. ښاغلی مخلص، په بښنې سره، چې دغه بحث هم تر هغې چې د امریکا او طالبان ترمنځ بیا د سولې خبرې پیلېږي، او بیا د افغانستان حکومت ته د سولې خبرو زمینه برابرېږي، او د هغې سره خبرې پیلې، راځه د بهر نه راګرځو بیرته په دې کور دننه باندې چې وړاندې دغه موضوع مطرح کړل، او په همدې موضوع باندې بحث کوو چې د ولسمشر غني او اجرایي رئیس ترمنځ دا اختلافات تر څو چې په کور دننه یو اجماع رامنځته نه شي، د سولې دپاره یو واحد نظر نه، نو بیا لرې نه ده چې د امریکا یا د طالبانو سره موږ د سولې خبرې وکړو؟ ډېره لا ډېره قوي پوښتنه مو وکړله. د ډاکټر صاحب اشرف غني او ډاکټر صاحب عبدالله
یوازې د سولې په طرحه کې مخالفت نه دی، بلکې له 15 کاله مخکې چې کله ټاکنې وي دواړه سیاسي رقیبان ور سره د هماغه وخته تر اوسه پر د دوی مخالفت روان دی. یوازې د سولې په پروسه کې نه د دوی مخالفت نه ته، بلکې حتی پر وزارتو باندې د دوی مخالفت دی، حتی پر سفارتو باندې د دوی مخالفت دی، حتی پر ولایاتو باندې د دوی مخالفت دی، په ټولو مسایلو په حکومتي دستګاه کې د نن په ټولو باندې دوی مخالفت لري. ځکه 50% یو وایزیم 50% بل وایزیم، یو په خپل طبیعت کار کوي بل په خپل طبیعت کار کوي. دا اوس یو دود ګرځېدلی دی، یو معمول ګرځېدلی دی. که ډاکټر صاحب اشرف غنی څه خپروي، ډاکټر صاحب عبدالله مخالفت کوي، که ډاکټر صاحب عبدالله څه کوي، ډاکټر صاحب اشرف غنی مخالفت کوي. دا یو دود ګرځېدلی دی، دا ملي ارزښتونو ننګه نه ده، نه د ملي ارزښتونو تعریف دی، نه د ولس په خوا کې درېدل دي، دا بلکې یو دود ګرځېدلی دی. ډاکټر صاحب عبدالله که ته د سولې دپاره ښه طرحه لرې، وینې چې تیې را وړاندې کړي چې موږ د ډاکټر صاحب تر غني ستا طرحه ښه وبولو، چې وینې دا ستا طرحه کاملا ښه ده، دا د سولې د راتلو دپاره ده، ته یو طرحه را وړاندې کړه. تاسې باید که په هغه وخت کې دوی باید یو د بل مخالفت سره وکړي، یو د بل په مقابل باید نقد سره وکړي، چې یو د بل نه ښه طرحې ولري، ښه طرحه ولري، تر څو موږ هغه طرحه هم د ډاکټر صاحب غني طرحه وګورم. د ډاکټر صاحب عبدالله که هره طرحه دلته ښه بهبود درلودې، ښه جوړه سوې وه او د شرایطو سره برابره وه، موږ پر هماغه د هغې طرحې په خوا کې درې شو. که ډاکټر صاحب عبدالله ښه طرحه را وړاندې کړي، موږ به وایو چې ډاکټر صاحب غني طرحه کمزور، ډاکټر صاحب عبدالله ښه طرحه لري، راځئ چې پر دغه باندې عمل وکړو. مګر بدبختانه، بدبختانه چې په هره موضوع کې، په هره موضوع کې دا 15 کاله همدغه رقم ته دا جنایتونه روان ول، په کور دننه باندې دې ته هم د فساد لاره زمینه برابر شول، هم جنایت ترسره شو، هم دلته وحشت ترسره شو، هم حکومت ولي ځای په شول، هم بې عدالتي دلته راغلل، هم جنګي ډلې دلته حاکمانې شولې. په هر څه کې دا 15 کاله چې کوم جنایتونه ترسره شول، دا معنا درلود چې یو د بل اختلافات سره درلود. تاسو ونه لیدل چې یوازې د بهرنۍ چارو وزارت باندې څومره جنجالونه وو؟ درست، بلې، تاسو دغه تازه موضوع ته اشاره کړې چې تر اوسه پورې دغه اختلافونه په ځای دي. یو بله پوښتنه چې زما په ذهن کې وګرځېده، هغه دا ده چې د حکومت دغه مشرانو د تیرو 15 کلونو هغه کړنو ته په کتو سره، او هغه اختلافونه چې اوس دي او په خپل منځ کې لري، د افغانستان خلک بیا هم د دې تر شا ولاړ دي او د دې ملاتړ کوي. د اصلي موضوع دلته څه ده چې بیا هم د ډیرو هغه جګړو سره سره چې که څه هم د ملي یووالي حکومت باندې زیاتې نیوکې کېږي، خو د افغانستان حکومت بیا هم د دې تر شا ولاړ دي، کومه جادوی کړي که څنګه؟ هېڅ یې تر شا نه دي ولاړ. ګورې قربان موسم، انتخابات مو ولیدل، په انتخاباتو کې ګوره دوی چې کومې کمپاینۍ غونډې وکړلې، ټولې د پیسو په زور باندې وکړلې. ولس پر دوی دغه نیمین نه و چې د خپلو کاروبار سیسټم پرېښوي راغلي د دوی غونډو ته کښېنستې. تاسو د دوی غونډې ولیدلې؟ ټول د پیسو په زور. وخت کې چې کله انتخاباتو ته راغللو په ټول افغانستان کې، په هغه کې د افغانستان ځواکونو هم برخه واخیسته، رایه ورکړه، دولتي مامورینو هم برخه واخیسته، وار یې کړله، هغه چې د دوی ډېر نږدې ملګري و اقارب ول، هغوی هم برخه پکښې واخیسته. په ټول قوت او طاقت سره دا تلس نمایندان وکولای شوه چې 1 میلیون انسانان انتخاباتو ته راوباسي. په دې 1 میلیون کې دوی تکلب هم رضا پکې باطلې رایې هم اضافه سوې، سپینې رایې هم اضافه سوې. بل هم د 40 میلیونه 50 میلیونه انسانانو څخه 1 میلیون دا معنا لري چې د دوی سره ولس نور نشته ورسره. نو څنګه کولای شي چې په 15 لکه په 16 لکه په 10 لکه رایو باندې ته د افغانستان ولسمشر وټاکې؟ دوی ته باید کم از کم، تاسو ونه لیدل په ګوره په لومړني انتخاباتو کې چې په 2004 کال کې موږ وکړله، 12 میلیونه کسانو ثبتنام وکړي، 12 میلیونه. په 2014 کال کې 1 میلیون انسانانو په دې کې برخه واخیستل، 1 میلیون انسانان. آیا اوس خو دیموکراسي مې څه تجربه سول، اوس خو تکرار هم سول د افغانستان خلکو ته، اوس باید کم از کم 10 میلیونه په دې کې برخه اخیستی وای. مګر خلک په انتخابات هم باور نه لري، ځکه انتخابات پروسه بیا باور سو بی اعتماد سول، او دوی ته رای هم نه ورکوي، ځکه انتخاباتو کې ولس خپل د خوش نومان نه درلودي، چې وی نه درلودي راونه وتل. 1 میلیون بیخي ډېر کم سره راټول کو. خاغلم مخلص، فکر وکړي چې 1 میلیون دلا 1 میلیون رای په اساس باندې ولسمشر ټاکل کیږي، هغه که هر څوک وي، ولسمشر چې نوی ولسمشر وټاکل شي، د وسلوالو مخالفینو سره باید څه ډول سوله وکړي؟ هغه ستاسو هغه نظر پې اورو. او همدارنګه آیا د دې امکان شته ده چې د همدغه رایو په اساس باندې ولسمشر وټاکل شي؟ لومړی دې پوښتنې ته ځواب راکړئ، بیا په څنګ کې دا چې څرنګه باید مخالفینو سره سوله وکړي. اول خو زه فکر کوم چې په اوسني انتخاباتو باندې کوم بریالی نومان نشته، ځکه د رایو فیصدي ډېره کښته ده، بیخي کښته ده. 25 میلیونه څخه فقط 15 لکه 10 لکه رایې چې د هېواد سرنوشت په ټاکل کېږي، د هېواد یو مشر په ټاکل کېږي، دا به ډېر هغه د سیاسي مشروعیت ضعف وي. بل اړخ دا دی که هر څوک راځي د افغانستان و چوکۍ ته راځي او ریاست جمهوري ته راځي، هغوی باید په کاتیات سره په جدیت سره د افغانستان د ولس اولیتونه درک کړي، چې ولس څه غواړي. ولس غواړي چې سوله راشي. تر ټولو مهمه
ترین سوله ده هغه د پاره د یو جامع طرح را میفته کی په کور د نړۍ د سیاسيونو یو ملي اجماع جوړ کی د سیمې په سطح د اجماع جوړ کی او د نړۍ په سطح د اجماع جوړ کی د دې پر ځای چې د سولې په رابطه د خلکو ذهنیتونه خراب کی مخشوش کی او د سولې څخه د خلکو زړونه ورتور کی د سولې پروسې ته د ننوځي سولې د مدیریت کی د بل د معاملو څخه د وساتې د گاونډوي د معاملو ګروي څخه د وساتې سولې د مدیریت کی او افغانستان ته د سولې راولي چې سولې راغله هم په تاریخ کې نوم په زرین کلام باندې نوشته هم په هغه په اخرت کې نوم په زرین کلام باندې نوشتایم به د دنیا ګټ سیم به د هغه دنیا او هم به ولس ورسره ملګری سي اما که وسته سولې مخالفت کیږي یوازې جنجالونه یوازې د واکو د پاره کار کوي یوازې د ډلو ټپلو سیمتونو حزبونو ګوندونو د پاره چې د جنگي ډلو د پاره هغه ته پیسې منظورې یا د احمد او محمود قبر جوړوي یا دا کوي دا د ولس او د ټولنې مخلص سیاسي شنن کې د چراغ لري او بس کې در سره ګډون کو خپل نظریات او تحلیل دي د لیدونکو سره شریک کور موادان نن لیدونکو د آغاز روز خبرونه هم پاندې زی پاتره سیګي